منظره وه د هلمند د سیند. زه نور ستاسو په دې نور مې هم دلته لیکلي، بوست ته هم تللی یم او دا یوه لویه سفرنامه ترې جوړه شوې، په هغو ستاسو سر نه خوږوم. اوس فقط په پای کې یو غزل چې هغه هم زموږ د بحران د حالت ښکارندوی دی، هغه تاسو ته اورم او اجازه درنه غواړم. زه چې ستا د عشق په پالنګ واوښتم په نوي پلنګ واوښتم. نیت مې ټول عمري د پخې سولې و، نیت مې ټول عمري د پخې سولې و، بیا د شوخو سترګو په جنګ واوښتم. زوړ د پرون درس مې ده ته هم ورکړ، بس چې زه په نوي فرنګ واوښتم. او سره او شنه رنګونه مې بې رنګه کړل، رنګ زما وانه وښت، په رنګ واوښتم. ښایي بیا یې روغنیتي راته څرګنده کړه، بیا په خیلخانه د اورنګ واوښتم. ما د بنګلوش رنګ غوښت، خو پښتون تقدیر ګوره چې د تورو په شرنګ واوښتم. او زه وم یار و هم هغه اشنا د یار، خوب و یو خوب په پالنګ واوښتم. تشکر د تاسو نه مننه.